د خیبر پښتونخوا په بنو او لکی مارواد کې په بیلابیلو پیښو کې وطلوالو دوه عادي وګړي او یو پولیس سرتیری وژلی او د بکاخیلو تنادار یې تښتولی دی. د بنو د ډومیل تاڼه پولیس چارواکو د سپتمبر پر اتمه ناوخته رسنیو ته وویل چې د عظیم الله او بصیر الله په نوم دوه ځایي اوسیدونکي په بنو رنګ روډ له ماښام وروسته وطلوالو په ډزو وژلي. د پولیسو په خبره چې برید کوونکي په تیښته کې بریالي شوي دي. پولیسو وایي چې د دې کسانو د وژنې تر شا علت نه دی معلوم او د پیښې پلټنې پیل کړي دي. بلخوا په یوه بله پیښه کې وطلوالو د بنو د بکاخیلو پولیس تاڼه یو علاکار تښتولی. د بنو د پولیسو ویان حنزله رسنیو ته وویل چې د بکاخیل تاڼه کارکوونکی تڼادار سخی زمان وطلوالو د بکاخیل د سیپیک سړک نه هغه وخت تښتولی چې نوموړی له کوره د ډیوټۍ ته روان و. د دې پیښې ذمهواري د جبهت انصار المهدي خراسان وطلوالي ډلې منلې ده. تر دې مخکې د روانې میاشتې په لومړۍ نیټه د بنو د ماندان تاڼې په حدودو کې د پولیسو د پلټنیزې ډلې مشر الایار خان په هدفي حمله کې وژل شوی او د هغې پیښې ذمهواري چا تر اوسه نه ده منلې. د لکی مروت چارواکي وایي چې وطلوالو په عیساخیل کې د پولیسو یو سرتیری دلته هم وژلی. د سیمې د پولیسو ویان شاهد حمید د سپتمبر پر اتمه رسنیو ته وویل چې پولیسو په عملیاتو کې د وطلوالو یو کمانډر ملا محمد غلام وژلی. پولیس وایي هغه مشکوک تن د پولیسو سره د ډزو په تبادله کې وژل شوی او نوموړی په هدفي وژنو بمی چاودنو او نورو وطلوالو پیښو کې پولیسو ته مطلوب و. د بنو په ګډون د خیبر پښتونخوا په جنوبي زیلو کې په وروستیو کې د ناامنۍ پیښې زیاتې شوي دي چې پر ځای د سیمې خلکو جرګې لاریونونه او پرلتونه کړي دي. په بنو کې د جولای پر 19مه لوی پرلت هغه مهال پیل شو چې پر همغه ورځ د ناامنۍ پر ضد په لاریون کې د ډزو په پیښه کې یو تن ووژل شو او 20 نور ژوبل شول. د خیبر پښتونخوا اعلی وزیر علي امین ګنډپور د جولای پر 26مه بنو ته ورغی او د پارلاتوالو د ټولو غوښتنو د منلو ډاډ یې ورکړ چې ورسره سم احتجاجي ناسته پای ته ورسېده. نوموړي په بنو کې پارلاتوالو ته په وینا کې وویل چې په خیبر پښتونخوا کې پوځي عملیات نه مني، هغه پولیسو ته د هر ډول وطلوالو پر ضد د کاروایۍ کولو امر وکړ. د ګنډپور په مشرۍ د لوړپوړو حکومتي او امنیتي چارواکو کمیټې اپیکس کمیټې تر دې یو ورځ مخکې ویلي وو چې د صوبې پولیسو او د پولیسو ترهګرۍ ضد څانګه به نور د وطلوالو پر ضد د کاروایانو مشري کوي او پوځ به یې ملاتړ کوي.